مینه نکوي د مینه په بدل سوق غنينه دی به یو بل مکمل سوق مینه نکوي د مینه په بدل سوق غنينه دی به یو بل مکمل سوق سچ ما سره د څنګه یاران وکړه د دښمن سره هم نکړه داسې چل سوق سچ ما سره د څنګه یاران وکړه د دښمن سره هم نکړه داسې چل سوق دا چې لاس زما غریوان ته خارختيږي جوړ راغسته ده زما په خیال جل سوق زچ کینو دا یو رښتینی وکړو مین شوه په مونږ دواړو کې اول سوک دا خو زیم چې د تخت نه په تخته شوم دا خو زیم چې د تخت نه په تخته شوم په جونګړه پسې نه پرېږدي محل سوک زه به خفه شوم ما به خپل بلوري ټول ونوسته مور به مې وخندل او زر زر به یې بیا راټول کړه دا پښتانه به د قیامت په ورځ الله راټولی دا پښتانه رانه والله که بډې چا راټول کړه تنګ تکور سپوږمۍ ته وړو زو دا شور سپوږمۍ ته وړو ځان سره یو سو یاران وچ په زور سپوږمۍ ته وړو یا سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو یا سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله د خدای مه خبره وه زما د خاله نه خبره ښیې ولې چې زما په خال باندې جړه په کار ده استا خپلو سترګو له جړه نه ده ښه زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله د خدای مه خبره وه ولې چې ماته خو معلوم یې که نه چې ته زمانه په زړه ډېر نری یې هسې نه زړه دې د خفګانه وچوي او زه محرومه شم د دغې سلام ته چې اکثر د چا په خوله رالیږې ټول اندازې ماخله لورایا ټول ګمانونه دې بېځایا لږ ویرېږه له خدایه په زړه کافر جانان ته وایا چې ته خفه یې زه به څنګه خوشحاله شم ودرب مسلمانانو سلامونه و نیمچه منافقانو سلامونه ستاسو خیر یم خو زه به مو یادومه و یارانو ګڼکپانو سلامونه بې له ما د چا په خیال خاطر کې نه یې د قبرونو خاوندانو سلامونه مسلک مې نشته او مذهب مې شته خدایان نه لرم یو رب مې شته خ زیک پختون یم ما دنیا پیجنی س شجره مشته نسب مشته مینې د لاسو خپو نه وتړلم پیزوانی نه یم خو جلب مشته نور مکتبونه به مې نه یې ویلي خو د مور غېږه یو مکتب مشته